د لغمان او نورستان والیانو د ګډې همغږۍ په رامنځته کولو لومړنۍ ناسته ترسره کړه. د لغمان والی رحمت الله یارمل نن د چهارشنبې پوره د لړم په 14مه نېټه د نورستان والی عبدالغفور ملکزي سره په خپل هستوګنځای کې په داسې حال کې ولیدل چې پرمهال مرستیال والی الحاج شهزاده مظلوم د نورستان امنیه قومندان مل پاسوال صابر ارین او یو شمېر نورو مسوولینو هم شتون درلود. په پیل کې د نورستان والی عبدالغفور ملکزي د لغمان والی رحمت الله یارمل باندې شوې موټر بم چاودنه وغندله او د هغه د شهید شوو ساتونکو د فاتحې مراسم یې ترسره کړل. په دې ناسته کې د لغمان او نورستان والیانو د دواړو ولایتونو په کچه د امنیتي انکشافي ټولنیزو او په ګڼو برخو کې په مشترک کار او په ګډې همغږۍ ټینګار وکړ. د لغمان والی رحمت الله یارمل وویل مرکزي حکومت له لورې هم په دغه برخه کې د زون په کچه په مشترک ډول د ملکي او نظامي هماهنګۍ باندې ټینګار شوی. نوموړی وایي چې په دې ولایت کې د اوبو د مهارولو او ورڅخه د سالمې استفادې په برخه کې یو شمېر کارونه شوي او ګڼې چارې تر لاس لاندې دي.